بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. زمانم خوشحال خان د پلار نوم معصوم خان د کمپیوټر ساينس فاکولټي دریم سیم محصل یم. راځو د موږ په لکچر باندې غږیږو د جاوا سکریپټ کیبورډ ایونټس دي. جاوا سکریپټ ډېر زیات کیبورډ ایونټسونه دي چې د هغه جملې څخه یو شفټ کې ده یو الټ کې ده. دا دواړه سمپل ایونټسونه دي. راځو دواړو باندې خبره کوو، دواړه تشریح کوو او دواړو باندې اگزامپل ورکو چې څنګه کار کوي. اول راځو شفټ کې ته. د کیبورډ ایونټس شفټ کی ریډ اونلی پراپرټیز ا بولین دټس انډیکیټس اف دټ شفټ کی واز پرس ټرو اور ناټ فالس. دلته وایو کچیرته مونږه د کیبورډ کې کچیرته مونږه دا بولین د کچیرته د پرس کړو ولیکي چې ټرو او که پرس د نکړو ولیکي چې فالس. راځو اوس شفټ کی ته، الرټ کی ته. دا څنګه کار کوي؟ دا هم داسې کار کوي وکه دا هم بولین ده که چېرته مونږ پرس کړل مونږ ته ولیکي چې ټرو تا پرس کړې ده او که پرس هم نه کړل ولیکي چې فالس تا پرس کړې نه ده. نو راځو دواړه په اگزامپل باندې ښیو چې څنګه اگزامپل باندې کار کوي. نو دغه اگزامپل مال ته په سلډونو کې هم راخیستی ده او دا اگزامپل بس انشاءالله مونږ عملي کار کوو چې څنګه کار کوي. راځو نو پټ ته. دواړه اوس دلته کار کوي چې سره کوم کار کوي. راځو اول دا سفتو مونږه په ډیسکټاپ کې مونږه سفتو د نیو په نوم باندې مونږه سفتو زبرته دا دلته مونږه کلوز کوو. اوس راځو مونږ خپل پروګرام برخې ته. مونږ پروګرام اوس راځو دلته مونږ په باډي نه خپل پروګرام شروع کوو سي ګور. اوس مونږ څنګه کار کوو؟ راځو مونږ ورته آن کلیک پرس. که چېرته مونږ کوم بټن پرس کړل دا خپل ایونټس دي له مونږ سره. اوس دلته مونږ ورته فنکشن جوړوو. شو په نوم باندې ورته مونږ فنکشن واخیستله. دلته تاسو راسئ، دلته تاسو وګورئ چې دلته مونږ څنګه کار وکړو. دا خپله د مونږ سره یو ایونټسونه دي، ایونټس ده دا د مونږ سره. مونږ دلته دا فنکشن واخیسته. د ایونټس په واسطه باندې مونږ دا فنکشن کال کوو. دلته راځو دا فنکشن دلته مونږ جوړوو. دلته اوس مونږ ورته فنکشن جوړو. د دې ایونټس په واسطه باندې مونږ دا فنکشن دلته کال کوو. راځو نو اوس مونږ خپل فنکشن دا فنکشن ورته جوړوو. دلته فنکشن ته مونږ نوم ورکړو، شو نوم هم ورکړو، شو فنکشن. راځو دلته مونږ دا پروګرام لیکو. فارم
دلته استاد وګوري چې دلته موږ څنګه کار وکړو. دلته راځو موږ ورته ولیکو پریس کریکټر، که چېرته موږ په کیبورډس کې کوم کریکټر پریس کړو سټرنګ فرام کریکټر کوډ نور، او دلته راځو د هغه کوم کریکټر موږ پریس کړو، موږ ته د هغه کریکټر اسکی کوډ موږ ته خود، د هغه کریکټر نمبر موږ ته خود، هر یو کریکټر سره ځانته یو اسکی کوډ ځانته یو نمبر لري، نور دې د هغه موږ ته نمبر خود. موږ ورته وایو چې موږ ته دا نمبر مخه دی هغه، موږ ته اول د هغه کریکټر خپله شو کړه، موږ ته کوم کریکټر چې موږ پریس کړی مثال اے ٹو زیڈ کوم کریکٹر موږ پریس کړی، موږ ته هغه کریکټر شو کړه، نور دا موږ ته راځي موږ ته به کریکټر شو کړي. اوس موږ ورته وایو چې موږ ته د هغه کریکټر سره د هغه خپل نمبر اسکی کوډ موږ ته ورسره شو کړه، موږ ته چې کوم کریکټر موږ پریس کړو د هغه کریکټر موږ ته هغه نمبر هم ورسره وښایه. موږ اوس ورته وایو لکه چېرته هلته اول سر کې خو دلته موږ ته د هغه کریکټر خپله شو کړه، اوس موږ ورته وایو چې مثال چېرته موږ پریس کړه موږ ته ولیکه چې تا پریس کړه، او د کوم کریکټر کوم یو اسکی کوډ سره کوم نمبر سره لري خپله د هغه نمبر هم موږ ته ورسره پریس کړه، چې مثال د کوم یو نمبر د اسکی کوډ هغه به بیا وروسته په اگزامپل کې موږ وګورو چې د کوم کریکټر کوم یو خپل اسکی کوډ کوم نمبر لري هغه بلته موږ لایف وګورو. اوس راځو موږ خپل موضوع ته، اصلي موضوع ته، چې اوس راځو موږ هغه شفټ کې باندې موږ خبرې کوو چې شیفت کې دلته څنګه کار کوو. شیفت کې اوس راځو موږ دلته کار کوو، چېرته موږ شیفت کې پریس کړو، چېرته موږ شیفت کې فریس کړو نور موږ ته ولیکه چې ټرو، دا یو بولین ده، موږ مخکې په ده باندې تعریف کې خبره وکړه، دا یو خپله یو بولین ده، که چېرته موږ پریس کړل موږ ته ولیکه چې ټرو، او که پریس کړی نه نور موږ ته ولیکه چې فالس. اوس راځو آل کې باندې هم همداسې ورته یو اگزامپل دغه ورته لیکو، کوډ ورته لیکو چې آل کې هم زموږ سره بولین ده، که چېرته موږ هغه هم پریس کړل نور موږ ته ولیکه چې تا پریس کړی ده، او که پریس هم نه کړل نور موږ ته ولیکه چې تا دا پریس کړی نه ده. دا زمونږ خپل پروګرام سم سره ځو، دا پروګرام موږ رن کوو، دا پروګرام زمونږ څنګه کار کوي، دا پروګرام زمونږ ته وړکې کوم یو ورځ ته دا سره پوری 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 سي ازو دلته دا پروګرام سره، دا پروګرام بیا زه یو ورځ ته تشریح کوم. بس راځو موږ اول په باډي کې موږ ورته ان کې پرز دلته ایونس موږ ورته جوړ کړی، ایونس دلته په واسطه دلته موږ فنکشن واخیستل، دلته فنکشن د ایونس په واسطه باندې موږ دا فنکشن کال کوو. نو راځو دلته دا فنکشن موږ دلته جوړ کړو، نو ورته دلته فنکشن ته بیرته موږ خپل نوم ورکړو، دلته موږ راځو دا موږ ته په الاټ باکس کې وښایي چې مثال کوم کریکټر موږ پریس کوو، هلته موږ ته شو کې هلته موږ ته وښایي. نور پریس کریکټر، که چېرته موږ کوم کریکټر پریس کوو سټرنګ سټرنګ ډاٹ فرام کریکټر کوډ، د هغه دلته موږ ته د هغه اسکی کوډ نمبر موږ ته خود، موږ ورته چې هغه موږ ته اول سر کې د هغه نمبر مخه موږ ته کوم کریکټر چې موږ پریس کوو هماغه کریکټر موږ ته شو کړه. نور دلته سره راځو کریکټر موږ ته شو کړو، په دوم لاین کوډ کې موږ ته ورته وایو چې موږ کریکټر سره موږ ته د هماغه کریکټر خپل اسکی کوډ نمبر هم موږ ته وښایي. موږ دلته راځو د هغه کریکټر کوډ نمبر هم موږ ته ښایي. نور دلته شیفت کې پریس، که چېرته موږ شیفت کې ورسره پریس کړله موږ ته ولیکه چې ټرو، او که پریس هم نه کړله ولیکه چې فالس. همداسې دا الرټ کې هم همداسې دا الرټ کې، که چېرته موږ ورسره آل کې پریس کړل نور موږ ته ولیکه چې ټرو، دا بولین دي دواړه بولین دي، که چېرته پریس کړل ولیکه چې ټرو، او که پریس هم نه کړل ولیکه چې فالس. نو راځو دا دواړه رن کوو، موږ دا د نیو په نوم باندې سب کړی په ډیسکټاپ کې، راځو دلته ګورو دا دلته نیو په نوم باندې موږ سب کړی، اوس راځو دا دواړه ګورو چې څنګه کار کوي. زموږ پروګرام ته اوس راځو زه کی پریس کوم، کی دلته تاسو ګورئ دلته پریس کی کریکټر،
د کې کریکټر ما پریس کاو ده خپل د هغه نمبر ده کې د وړکی کې د اسکی کوډ نمبر ده چې سلووي نمبر ده شیف کی پریس پالس او آل کی پریس پالس دلته موږ ور سره شیف کی پریس کړی دا او نمبر سره آل کی پریس کړی دواړه موږ ته خو د چپالس مرزو سره اعظم زو سره د شیف کی پریس کوم چې آیا دا موږ سره سم کار کوي کنه کوي مرزو ور سره وس شیف کی سره ما ډی پریس کړ اوس دلته موږ ته ګوره پریس کریکټر ډی منګ ډی پریس کریکټر کوډ دا د ډی د غټ کوډ ډی نمبر دا آتش پته نمبر دا شیف کی پریس پریس ټرو دلته ور سره ما او شیف کی شیف کی ونی ولا نو موږ دلته جواب را ک ټرو چې شیف کی ور سره پریس کړی دا هم د سیکچر ته موږ ور سره الټ کی هم پریس کوم ته دواړه خی چې دا ټرو دی نو دا د ما سمپل پریزنټیشن او د کچتا سپیسز د کړی او د توجه څخه مننه.